तختن چې واحد و یکتا دی د غزل مطلب ده چې غزل ردیف سوالیه دی چې دا نفرتونه کینه ورکه نه کړم دا نفرتونه کینه ورکه نه کړم خپله لهجه لږه نازکه نه کړم ما درته ښه وی چې له تورې تیز دي ما درته ښه وی چې له تورې تیز دي د سترګو وار د مړ له ټکه نه کړم او که په اخلاص دې سل جامونه جوړ کړل که په اخلاص دې سل جامونه جوړ کړل زه به اخلاص په سکه سکه نه کړم که په اخلاص دې سل جامونه جوړ کړل زه به اخلاص په سکه سکه نه کړم او وخت که زمانه تا په زور اخلي نو وخت که زمانه تا په زور اخلي نو وخت له به خوله د وینو ډکه وخت که زمانه تا په زور اخلي نو وخت له به خوله د وینو ډکه نه کړم او نن ورته ما سعید په مینه ویل نن ورته ما سعید په مینه ویل چې د زړه کور کې دې ملکه نه کړم او د صدر صاحب په اجازه یو بل غزل دی چې اوس خو شو مدد ورسره اوس خو یې مزه وکړه اوس خو شو مدد ورسره اوس خو یې مزه وکړه حد د ستمونو وس په ما باندې رازه وکړه او ذهن مې امام شو ورپسې مې زړه نیت وتړو ذهن مې امام شو ورپسې مې زړه نیت وتړو ستا د خپلولو د ارمان مې جنازه وکړه ذهن مې امام شو ورپسې مې زړه نیت وتړو ستا د خپلولو د ارمان مې جنازه وکړو ژوند یو هیبتناکه زلزله وه په ما تېره شوه ژوند یو هیبتناکه زلزله وه په ما تېره شوه وخت دا لیکل زما د قبر په خازه وکړه ډېره مننه او څو به دې په زړه کې قید ساتمه د جانان غمه څو به دې په زړه کې قید ساتمه د جانان غمه خیر دې که زه ما درته د تللو اجازه وکړه او پوی به په مذهب شي د مذهب دعوې کوونکي یا پوی به په مذهب شي د مذهب دعوې کوونکي یا یو ځل که په صدق دې د عشق سي روزه وکړه مننه پوی به په مذهب شي د مذهب دعوې کوونکي یا یو ځل که په صدق دې د عشق سي روزه وکړو زړه دې په نفرت صحیح د زنګ دی نو بدرنګ د ژوند زړه دې په نفرت صحیح د زنګ دی نو بدرنګ د ژوند لږ په محبت د ژوند